أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سورة البقرة سلور سيوا أولا يسك إثبات التوحيد اغدر بابنا دیم ایسا کی اس بات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بائی کی تفاد شبہات و تساو دعوانہ شبہات و نا ات شبہات داری جوابنا غم خیتیر شو نام شباب داری جواب رست را روان دے خودی میانس کی امور مصلحہ ذکر کئی الممدتو للمبلغ قانون دادے چکل اعتراضن زیاد چی نخام خاد سڑی زلطا تکلیف رسی خپکی گی امور مصلحہ ذکر کئی دبار دکلکوالی چکلم دا سے امتحان راضی تکلیف راضی نا عبادت بدنی گوا عبادت مالی گوا دے عبادت بدنی نے صلات ذکر کر اور عبادت مالی پہ قیاس کر اوکلا قدرے گا پا اللہ باد اعتماد گوا او گدی کے مر شوین بیزائے مرنے لا تقل لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولیکن لا تشعرون. گدی کے مرگ راوے نو بیزائے مرگ نہ دے داستاد ترقائی دا پارا داستاد بلندائی دا پارا داستاد دعا گانو دا پارا یو سبقو گرزی دا نم دی جواندیش مشن دی جواندیش کار دی جواندیش نا ذکر کی ابیا امتحانونا چه صرف دا امتحانونا ندی امتحانونا با نورم راجی کلب دا یری کلب دا لگی کلب دا معلوم دا کمی دوی کلب مارگری در نوجی والانفس کلب باہون در لوانی اویل سوزی و سمرات و چکلک پاتشوی ندا بشارت دے و دا زیر دے و بشر صابرین. یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة و مومنانو امداد غاڑی بالصبر بالصبر سرا و صلاة یقوم سرا. یعنی اس مطلب دا اللہ نا امداد غاڑی او خپل عمل اغو وسیله ګرځوا چې کله ګلاره صبر الاستقامت اول الدین او موږ کوي. حدیث کې راځي نبی علیہ السلام باندې وکړه چې تکلیف زیات شه نبی علیہ السلام نوافل زیات کے بعد علیہ السلام یا ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة و مومنانو امداد غاڑی بکلا کی دوسرا پا دین وادے و پا مصرا.
ان الله ما صابرين يكن الله دې سره صبر نا ګنا دې سمجلو الله ميت خاصا اول صبر نا کو سره دې ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات اس تسلی دا کدی کې مرګ راغی نو بیځای مرګ نه دی موایا وچاتا جو وجل شو بدیندا الله کې اموات ما بس مړ ما ځکه کوئی مړ او ته موایي نو ژوند دي نو دا یو ترو چې وته لمن يقتلوا نو چې تا شو دې نو هغه نو سام غتل مړم دې او بدنیم سرے سرے دے گولو باندے چاکو چڑے باندے پبنس باندے نو یقتلوی کو اتویلے دے شیخ القرآن نوور اللہ مرقدو تے او مڈاوی بیدائی تے امرمو آیا زکا چا قرآن کو ادا تکل لمن یقتلو فی سبی اللہ اموات شیخ القرآن یقتلو کو اتوئی کنا بیا او ادائی امرم قتل شوی سیدو خلق و اتوی تا خود دنم مر بسی زیادت اکران چه اغتش مرو اتوی تو اتا قتل شوی وائی وَلَا تَقُلُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اَمْوَاد مُوَایِيَا وَچَاتَا جَوْا جِلَشُو بَدِن دَا اللَّهَ كَيَا بَسْ مْرَهَ بَلْ اَحْيَا اُن بَلْ كِدَ جُوَنْدِ دِي وَلَاكِنْ لَا تَشْحُرُونَ لیکن تاسو نه کوئی گئی پاگی جوان باندی ولیکن لا تشعرونی ورپسی ہوئی جوان دے خدا میں جیان جوان دے اتا دے پتنیش جسم یا جوان دے سورہ النحل کے شلم آیات کے ذکر کئی ہے اب یہ وشتم کے اموات غیر احیاء وما یشعرون ایانا یبعثون اموات مردی غیر احیاء جوندی ندی وما یشعرون ایانا یبعثون او دین پویگی چکل را پور تکریشی دزان پتا و تخبل اگشتا دلتوی تانسو نا پویگی پی جسنگ جوندی اردوی غیتم دزان پتا نیشی جسنگ جوندی نو نا غید زان دا حالنا خبر دی چی سنگا جوانده و ندائی با تاغا جهان جوانده رزق و لور کولی چی مداغا جهان ده سورہ آل عمران کی یو سل یو کم و یای میاد کو یرزقون فرحین بما آتاهم اللہ من فضل رزق و لور کولی چی مداغا جهان رزق ده پدی جیان کیا پدی جوان کی چھ رزق خورین و دسماتی ام کئی داو جیان رزق دے رزق خورین و دسماتی نکئی نسل چھ رزق داو جیان دے جوان داو جیان دے و اللہ و یقین تزان دا حالا ندی خبر او تانسون نکوئی گئی پاگی جوان بانی چھ غسنگا جوان دے مدار چھ اخبر پر جان دے دار یو حالت پر دلتم ذکر گئی ہو وَلَاكِنْ لَا تَشُرُونَ لَكِنْ تَعْسُنَ پُوئِ گئی پاگی جوان باندے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَئِمْ مِنَا الْخَوْفِ خَامْغَا امتحان گَوْمُنَا بَتَوَا سُبَانْدِ بِهُشِ بَانْدِ دِجَرِنَا یَرَ بَرَرْ بَانْدِرَا وَلِیدَئِ بِلَرْدَرَا مُنشِ اتفاق بَلَرْدَو کی خوف یرا یو دویم والجوه یو دلوگینا ادرهم و نقص من الاموال دکم وال دمالوننا سلورم والانفس دنفسوننا او بینزم و سمرات یو دمیونا سمطلب تاب یرای استاخرات بدل دا جمع کیگی استاد آمدن زرائی بختمی والجوعی استامالنا المخرابی و نفس من الاموال بچی من اللہ و اتنی مرگر باد اللہ و اتنی والانفس باغنا و فصلنا بلتباکی و سمراتی
نوافته کې ورزي دا پنځه امتحان نه ذکر کړ پنځه ورځې به امتحاني او چې دا لښوې دا ورځې خوشاله شوې وبشر الصابرين زير ورګه صبرناک وتا صبرناک څوک دي الذين اذا اصابتهم مصيبه صبرناک کسان دي کله چې ورسېږي د مصیبت قالوا انا لله وانا اليه راجعون وایې موږ دا الله یو محمد الله ته واپس کېشو صبرناک یا وی ته وې چې تکلیف راشي نو پای کې ماګه کله ګاړی او موږ دا الله یو الله څخه وځو په دې پروا نه یو چیرې دا په دې پروا نه چې لوګلا په دې پروا نه چې مان تبا کیږي په دې پروا نه چې اولاد رالو دي په دې پروا نه چې باغونه رالو ځاړی یو نو چې هغه صبر کوي کله ګاړی نو دغه او جاسه مرلا څنګه بزما دغه صبر ماج دي نو دای اغا سمرا اغا نتیجه صدا اولای کالیم صلات من ربهم دا کسان چی بدای با دیا فرین و شابا سر در فدرات دائینا یو تمغا و تمیلاشا یو نعمت و تمیلاشا شا اللہ ربی آفرین و شابا سیوئی دیم و رحمتنا میرا بانی دا اللہ با بھی میرا بانی گئی دنیا کی با بھی میرا بانی گئی آخرت کی با بھی میرا بانی گئی او درم و اولائکا هم المعتدون دا کسانم دیدی لار مندن کی بسم اللہ با دروانا دا غسم خلق دے ان صفا والمروة من شعائر اللہ داو سبن هم ات شبا چه نبی علیہ السلام دیوی تا منتوائی چی بوتانو نا توافو نا مکوی او بلا صفا مروہ کے سائی کے نو بلی صفا مروہ کے بون بوتان پرادو آساف و نائلہ پاکی پرادو نو بلا صفا مروہ کے سائی کے منتوائی چی بوتانو توافو مکوی تا تباوی مجابل تا مسئلے کے اقبلہ پی عملے کے جواب ان صفا والمروه من شعائر الله يجنن صفا مروه نقود دين الله نلي فمن حج البيت حج قد بيت الله يا عمره اخرى فلا جناح عليه ايته وبما نشتره بنا بد بعد طواف كده دي دوارو اصل کې د دې هغه ګمان رات کو را دیو ګا علامه زامه و دارب شداوی ګمان داو چې مون دا وای چې د بوتانو توافته ناروا دي ورام دي اومدلی نو ته چې صاحب ماروا تواف کې دي بوتانو دام ګناه ده الله وینا ګناه نه ده پاتې ثواب نو هغه ثابت دي او دا چې زکوم ما ته الله حکم کړی تاسو چا کړی و من تقوا خیر چا چوکړه نه کاله و ان الله شاکر علیم یقینا الله دې قبلونکي او بوا شاکر صفات الله دې شاکر صفات بند دې او چې دا بند صفات شي معنا شکر گزار اگر چې دې او چې د الله صفات شي شاکر معنا قبلون کې فإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ يَقِنَ اللَّهَ دے قبلون کې او بوا إِنَّ الَّذِينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنزَلْنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالْهُدَى او زجر ور کوي ځکه اعتراضونه دي او جوابونه دي سړی وي پرېدا مړه دا بس زګ ځان لکار کتلې هر روز جوابونه دي جوابونه دي بس به کومو دوی ته مثلا نه کوما نو الله زجر ور کوي اسنه پر ما سلام پرې دي یقینا کسان چای پټیا جواب یې دي مونږه منل بینات ول هدا
د قران او سنت دا من بعد ما بیان ما للناس فی الكتاب پس دا غینا چه بیان دو منگا دل را خلق تب کتاب کے اولائی کا یوانهم اللہ دا کسان چیزی لانا دوئی بدئی باندی اللہ و یوانهم اللہ انون لانا دوئی بدئی باندی لانا دوئی ان کی مخلوقات ہے یعنی دا اتفاقی لانا دیلے چه مسئلہ پٹکڑا اِلَّا الَّذِينَ تَعْبُوا مَقْرَا قَسَانْ چَلَيْتُ بَوْخَلَا وَأَصْلَهُ وَدْرَسْتِكَ قَلَا عَمَلْكَ سُنَّةُ وَبَيَّنُوا وَبَيَانِ وَقَدَ بَلِ غَلْتَائِ داد مولاد توبی دری شرطا ذکر گئی یو دا چه توباو بازی دی شرک و بیدارتا دویم دا چه اخبال عمل برابر کی ادرین اعلان بکی خلقو تجزب غلطا ہو زکا چه دده ده وجه چه کم گمراشوی نو چه غیر داو کردی و بیانو اِلَّا الَّذِينَ تَعْبُوا مَقْرَا قَسَانْ جَئِتُ بَوْخِلَا دَمَقْيَ عَمَلْنَا وَأَسْلَهُ وَدْرَسْلِكَ عَمَلْ بَسُنَّةُ وَبَيَّنُوا وَبَيَانِ وَقَدَخُلِ غَلْطَهِ فَأُولَائِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ نو دغا کسان چی دی میرا بانی باو کما بدائی بانده وانت تواب الرحیم او زیما تو با جب لونگی میرا بانا اِنَّ الَّذِينَ كَبَرُوا وَمَا تُوهُمْ كُفَارٌ یقیننا کسان چی کفرو کم رشو دی کافرانا اولائی کالیم لعنت اللہ دغا کسان چی دی دی بانده لعنت دا اللہ دے والملائکتی والناس اجمعین او دا ملائکو دا خلق و ٹھولو تا اتفاقی لانتی ہے خالدین فی آمی شبی پدیگے لا یخفف وان ملاغات سبق ونشید دینا آغات ولا هم ینظرون او دا بدینا مولت ورکشی چونکہ دا دویم ایسا ختمی ہے نو بیاد دیتا دی مکری پہ اثبات توحید زکا پیغمبر باند اعتراضونا چکی گی خود دی توحید و چکی گی وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِدٌ حاجت رواستاسو حاجت روا دے رکھیاو لا الہ الا ہو نشت دے حاجت برا گونگے بغیر دے اللہنا الرحمن الرحیم آمی میرا بانای والا و خاصی میرا بانای والا دے نو دوے مہیسے چھ ختمی ہو نو تا دمائی رانا پہ اس بات توحید اشارہ دیتا چھ پیغمبر پاکا دین کو بتائے اعتراضوں نے کئی نو دے مسئلے دے وجہ کئی و دا مسئلہ دا گورے ثابت دے پہ دلائل ہو نو مسئلہ ذکر کی ہو گیا پہ دلائل ذکر کئی